در صرف غیر متوقع پروگرام جوړ شوی و Thank you.
ملګرو سلامونه سردریاب دی مرګری دی رباب منګای دی اور د دې سراسرا دریای کابل دی دریای کابل په غوړه باندې یو بندر جوړ شوی دی دا تاسو ګورو د سند غوړه د رباب منګای دی او رستو لګ اول روټی خورو اول روټی ضروری ده دریای کابل اور سند غوړه مرګری موزدیګار او ډیر یو ښه بندار دی ډیر سور کوي والله مرګری لږ بور شوي وو تنګ شوي وو نو بس چې یو چکار وهو رباب منګای د غني خان بابا غزل دی استاز ډیر ښه خاطر به واورو که غنی هغه حمزه بابا به واورو زه ستا په خوښه واورو مننه ورور حمزه بابا سره وره حمزه بابا ډیر ښه استاد Get over.